راځئ چې یو ساده اپلیکیشن په ویژوال سټوډیو کې ډاټ نت فریم ورک ویب اپلیکیشن کې جوړ کړو. ویژوال سټوډیو به واخلو، اوپن به یې کړو، دا شانتې. هغې نه پاسته به کریټ پروجیکټ ته راشو. کریټ پروجیکټ کې به ولیکو MVC. MVC کې موږ دلته ډېر ماډلونه لرو. فلحال موږ C# کې MVC ماډل ویو کنټرولر ویب اپلیکیشن جوړو. ډبل کلیک کوو، دلته سلیوشن ته نیم ورکوو، مثلا ټیسټ پروجیکټ. دې نه پاسته به نیکسټ وایو. نیکسټ نه پاسته دا زموږ فلحال ډاټ نت فریم ورک 8 دی، نو لانګ سپورټ دی، دا به واخلو او نور ټول آپشنونه به همدغسې پرېږدو. کریټ ته به راشو. دا دی زموږ پروجیکټ کریټ شو. سلیوشن ایکسپلورر ته راځو او دا زموږ د پروجیکټ ټول ډیټیل دی. دا زموږ پیجونه دي. ویوز کې هوم دی. راځئ چې دا رن کو. دا دی زموږ اپلیکیشن رن شو. ویلکم سکرین پکې راغی او دا خپله د پروجیکټ نیم دی، هوم سکرین ده. تاسو دلته ادرسونه کتلی شئ. مثلا دغه ویلکم کې یو څه اضافه کوم زه. راځو ویژوال سټوډیو باندې کلیک کوو، ټیسټ اپلیکیشن. د ټیسټ پروجیکټ کې انډیکس سکرین ته راځو. ویلکم ټو ټیسټ پروجیکټ او سیو وایو. سیو سره خپل چینجز ګورو. ریفریش. دا ده ویلکم ټو ټیسټ پروجیکټ. دا اوس موږ بیسیک اپلیکیشن چې موږ ویژوال سټوډیو کې جوړ کو.